बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट नन मुंगा په سٹمک باندې ډسکشن کو سٹمک په یو ساده پښتو کې معدې ته وایي د ټولو نه اول به مونږه د سٹمک ډیفینیشن ډسکس کو The stomach is a muscular J-shaped organ in the upper part of the abdomen. معده چې دا د مسل نه جوړه شوی جے شیپ ارګن دی او دا د خېټې له پاسه حصه کې موجود وي یعنی سٹمک چې دا مسکولر ارګن دی مسکولر ارګن مطلب دا دی چې دا د مسل او د غوښې نه جوړ شوی یو ارګن دی جے شیپ دی د جے په شکل کې دی او دا د خېټې له پاسنۍ حصه کې موجود وي ایکسپلینیشن که تاسو وګورئ لږ شانتي تفصیل مونږه د سٹمک په باره کې کوو نو ټولو نه اول به مونږ د لینث خبره کوو د معدې لینث 10 to 12 inches in length empty stomach یعنی د یو خالی معدې چې دا به د 10 نه والا 12 inches پورې اوږده وي خالی معده یاد ساتئ خالی معده به مونږ سره د 10 نه والا 12 inches اوږده وي دغه شانې که تاسو ود وګورئ نو ود چې د یو خالي معدې هغه 6 inches وي بیا مونږ که د مړی یعنی په مړه خېټه باندې د معدې چې کوم لینث او ود ګورو د دې مطلب دا دی چې کله مونږ خوراک کړی روټۍ خوړلې د هغې نه بعد که مونږ د دې لینث یا ود ګورو نو یاد ساتئ د دې دا لینث به هم ویریز وي او د دې ود به هم څه وي ویریز وي هغه ډیپینډ کوي په هغه کس باندې چې هغه څونه خوراک کوي د هغې نه پس به مونږ د سٹمک والیوم چې دی هغه ډسکس کوو empty stomach capacity is 50 milliliter د یو خالی معدې چې کوم کیپیسټي وي هغه تقریبا 50 ملي لیټر وي یعنی د خالی معدې کیپیسټي یا د هغې والیوم چې دی هغه به 50 ملي لیټر وي after meal 1 لیټر خو که چېرته خوراک مونږ وکړو صحیح ده نو بیا به تقریبا دا 1 لیټر پورې ایکسپینډ کیږي دغه شانې که تاسو وګورئ کله چې مونږه پردي خیرات یا پردي دسترخوان باندې کینو ټیک شو صحیح ده یا مونږ ته فری روټۍ میلاو شوي نو مونږ بیا په خرډګو باندې هغه خوراک شروع کړو نو په دغه ټایم کې دا معده چې دی هغه اپ ټو 4 لیټر هم ایکسپینډ کیدی شي نو مطلب دا دی چې یو امټي سٹمک کیپیسټي 50 ملي لیټر کم نه کم وي او زیات نه زیات دا 4 لیټر پورې ایکسپینډ کیدی شي د هغې نه پس مونږه د سٹمک لوکیشن باندې ډسکشن کوو چې دا په کوم ځای کې موجود وي نو سٹمک is present below the diaphragm left side of the abdominal cavity معده چې دا د ډایفرام نه لاندې موجود وي او د ابډامینل کیویټي ګس طرف ته موجود وي څنګه ډایفرام چې دا یو مسکولر لیر دی ټیک شو یا یو مسکولر ارګن دی او د دې کار دا دی چې دا ابډامینل کیویټي د چیسټ کیویټي نه څه کوي جدا کوي یعنی ډایفرام چې دا ابډامینل کیویټي د چیسټ کیویټي نه جدا کوي چیسټ کیویټي کې زموږ دا توریکس سینه وغیره راځي ابډامینل کیویټي کې دا لاندې چې کومه خېټه ده دا دواړه به یو بل نه جدا کیږي د ډایفرام په ذریعه ټیک شو نو دلته کې مونږ لوکیشن کې دا خبره کوو چې سٹمک چې دا به د ډایفرام نه لاندې موجود وي او دا به زموږ د ابډامینل کیویټي لیفت سایډ ته موجود وي It is a part of digestive system that hold and break down food دا د digestive system حصہ ده that hold دا خوراک نسی سٹور کوي and break down food او بیا دغه خوراک چې دی هغه خس کوي معده کوي یعنی خوراک چې کله مونږ اخورو نو دا دنده بدن د ځي په یو ځای کې سټور کیږي چې هغه ځای ته مونږ معده ویلی شو سټمک ویلی شو په دغه سټمک کې دا خوراک دنده سټور کیږي او بیا څه وخت بعد هغې ډایجیشن کیږي هضمیږي
نو یاد ساتئ دلته کې چې سټمک ته مونږ فوډ ټینکر هم ویلی شو او دا MCQs هم یاد ساتئ چې ټولو نه وایډست پارټ آف د ډایجسټیو سیسټم ایز سټمک. که تاسو نه څوک تپوس وکړي چې د ټولو نه غټه حصه یا وسیع حصه د ډایجسټیو سیسټم څه ده نو تاسو ورته ویلی شئ چې سټمک د ټولو نه وایډست پارټ یا وسیع سره د یو ډایجسټیو سیسټم. The size of the stomach varies from person to person and meal to meal. یاد ساتئ د معدې چې کوم سایز دی دا به د سړي تر سړي پورې دا به څه وي مختلف وي. یعنی هر کس معده چې دی او د هغه سایز به څه وي هغه مختلف وي. هغه په خوراک باندې هم ډیپینډ کوي چې یو کس څونه خوراک خوري. کله یو کس ډیر زیات خوراک خوري ریګولر روټین سره ډیر زیات خوراک خوري نو د هغه معده به لږ ایکسپینډ وي هغه چې دی هغه به لږ غټه وي سایز کې. که یو کس خوراک کم خوري نو د هغه د معدې لین او ویت چې دی هغه به په نسبت د هغه بل لږ شانتي کم وي. نو دا به په هر سړي جسامت باندې هم ډیپینډ کوي او هر سړی چې دی هغه څونه خوراک کوي په هغې باندې هم دا څه کوي ډیپینډ کوي. The top of the stomach is connected to the esophagus. اوس دا سټمک لپاسې نه څه سره کنیکټ ده دا د اسوفیګس سره کنیکټ ده. مطلب دا شو چې د معدې لپاسه چې کوم سر دی دا د اسوفیګس سره کنیکټ دی او اسوفیګس به څه ته انټر کیږي دقه د سټمک ته. اسوفیګس خو موږ سره د فوډ پایپ دی ټیک شو دا خوراک راوړي او معدې ته یې غورځوي. The area where the esophagus joins the stomach is called gastroesophageal junction. هغه ځای کوم ځای کې چې اسوفیګس د سټمک سره جاین کیږي هغه ځای کوم ځای کې چې اسوفیګس د معدې سره راوځي کیږي دغه ایریا ته دغه ځای ته دغه علاقې ته مونږه gastroesophageal junction ویلی شو. ټیک شو. The bottom of the stomach connects to the first part of the small intestine. وسو د معدې چې کوم این دی یا د معدې چې کوم ویښ دی هغه به زموږ د وړې کولمې اولنۍ حصې سره کنیکټ وي. یعنی د معدې اخیری سر چې دی زموږ د وړې کولمې اولني سر سره به کنیکټ وي چې هغې ته مونږ ډیډینم ویلی شو. ډیډینم څه دي دا زموږ د وړې کولمې اولنۍ حصه ده ډیډینم چې دا به د سټمکو اخیری سر سره کنیکټډ وي.